السلام علیکم ملګرو. مولانا فضل الرحمن صاحب د زرداری نه او د نواز شریف نه ډیر غټ خفګان ظاهر کړی دی، ډیره غټه ګیلې ترې کړې ده او د پی ډي ایم د ختمولو اعلان یې ورسره هم کړی دی. بل طرف ته بیګا د عمران خان په بنګاله کې شپه په بنګاله کې هغه څه خبرې کړي چې ډیرې غټې خبرې کړي دي. هغې تفصیلات به هم په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کیږي. شهباز شریف هم یو ټویټ کړی دی چې هغه ټویټ کې هغه دا ویلي دي چې جنرال عاصم منیر باندې قاتلانه حمله کېدو واله او قاتلانه حمله په څوک کوي، عمران خان باندې ډیر غټ الزام لګولی دی. بل شیخ رشید هم مخکې خبره کړې وه، تقریبا یو میاشت مخکې هغه دا ویلو چې د جون کومه میاشت ده دا د پی ډي ایم وه او د جولای میاشت چې کومه ده هغه به د پی ټي آی وي. هغې کې به زموږ دپاره ډېر غټ خبرونه راځي. نو هغه چې کومه پیشنګویي کړې وه هغه هم رښتیا ثابته شوه. په هغې باندې به هم په دې ویډیو کې ډیټیل سره خبره کېږي. ویډیو مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکوئ. ټول نه پهله خو راځو چې نواز شریف نه او زرداري نه کم مولانا فضل الرحمن صاحب د خفګان ګیله کړې ده، څه ګیلې ترې کړې ده تاسو وړاندې کېدمه. ځکه مولانا فضل الرحمن صاحب له دی وی چې کله د عمران خان حکومت ختم شي او زموږ د عدم اعتماد کامیاب شي نو موږ به تا صدر جوړو. چې کله دی عدم اعتماد کامیاب شو د عمران خان حکومت ختم کړی شو نو دی بیا دا سوچ وکړو، زرداري او نواز شریف دا سوچ وکړو چې موږ به خو مولانا صاحب صدر کو، خو صدر ختمول چې کوم دی دا بیا ډېر ګران کار دی. صدر ختمولو دپاره بیا د 2/3 چې کوم دی اکثریت ضرورت نو بیا کېدی شي مولانا فضل الرحمن صاحب موږ د صدارت نه نشو ختمولی، نو هغه عهدې هم بیا مولانا فضل الرحمن صاحب له ورنکه. بل طرف له چې دی کم په دوبۍ کې کم د نون لیگ او د پاکستان پیپلز پارټي ملاقاتونه شوي دي، په دغه ملاقاتونو کې تاسو له معلومه چې زرداری د نواز شریف نه خفه شو. نواز شریف سپیشل د لندن نه دوبۍ له زرداری دپاره راغلی او هغه سره ملاقات کړی دی، د هغه رضا کولو کوشش یې کړی دی او بل د راتلونکي حکومت دپاره هغوی عهدې هم تقسیم کړي دي. د هغوی چې کم پلاننګ یې ټیکټ په چا له ورکوي، الیکشن به څوک لړاوی. دواړو پارټیانو خپلو کې یو زبردست میټینګ کړی دی، دواړو پارټیانو یو ډېر غټ پلان جوړ کړی دی او پی ډي ایم کې چې څومره هم پارټیان دي دغه ټولې پارټیان یې اګنور کړي دي. پی ډي ایم کې 13-14 پارټیان رایوځای شوي، پی ډي ایم یې ته جوړ کړی. عمران خان چې کوم دی دغه 13-14 پارټیان رایوځای شوي، عمران خان د حکومت نه ختم کو. اوس دغه دوه پارټیان چې کوم دي مسلم لیگ نون او پاکستان پیپلز پارټي د خپلو کې د راتلونکي الیکشن دپاره پلانینګ کوي او دغه نورې پارټیان یې ځان سره نه شاملوي. نو په دې هم مولانا فضل الرحمن صاحب ډېر زیاته غټه ګیله کړې ده، خفګان اظهار کړی دی. مولانا فضل الرحمن صاحب ویلي چې د خپلو کې ملاقات کړی دی، پی ډي ایم بیخي هیر کړی دی او د ملاقاتو نه پس هم د پی ډي ایم ته داسې خاص ریسپانس نه دی ورکړی. نو اوس مطلب دا شو چې دی له د پی ډي ایم ضرورت نشته دی. عمران خان باندې هم په دغه مولانا صاحب چې کوم دغه خبرې کړي په دې کې په تقریر کې عمران خان باندې هم ډېر زیات تنقیدونه کړي چې هغه زه د ویډیو کې ډسکس کول نه غواړم. بل طرف ته بیګا عمران خان ویلي چې هر څه وشي راتلونکي ټایم چې کوم دی هغه زمونږ دی او ګټه چې کوم ده هغه زمونږ ده. بیګا په بنګاله کې د عمران خان شپه وه او بنګاله نه به نن چې کوم دی هغه اسلام آباد له راغلی د مختلف کیسونو کې ډېر کیسونو کې د هغه نن تاریخونه دي چې د هغې ضمانت ورله میلو شي که میلو نه شي. د هغې اپډیټ په سر وروستو بیا په بله ویډیو کې شریک کړم. او بل شهباز شریف چې کوم د جنرال عاصم منیر حوالې سره کوم خبره کړې وه چې په جنرال عاصم منیر صاحب باندې مطلب قاتلانه حمله کېدو واله د هغې الزام یې د هغې لینک چې کوم دی ډایرکټلی عمران خان سره لینک کړی چې عمران خان به په جنرال عاصم منیر باندې قاتلانه حمله کوي. د هغې حوالې سره عمران خان لا ریسپانس داسې غټ ریسپانس نه دی ورکړی. د هغې حوالې سره چې څومره هم غټ اپډیټ راشي هغه انشاءالله تاسو سره زه شریک کوم. بل طرف ته شیخ رشید هم مخکې یو خبره کړې وه چې جون چې کومه میاشت وه هغې کې د عمران خان دپاره ډېرې ستونزې راغلې، ډېرې سختې راغلې. صرف عمران خان لپاره نه، څومره هم د پی ټي آی ورکرانو، څومره هم د پی ټي آی رهنما شیخ رشید دپاره خپله چودري پرویز الله لا تر اوسه په جیل کې. نو جون میاشت چې کومه ده هغه د پی ټي آی دپاره سخته وه. هغه مخکې دا پیشنګویي کړې وه چې جولای میاشت چې کومه ده هغه د پی ټي آی ده. نو په جولای میاشت کې تاسو کتل چې د آی ایم ایف وفد هم عمران خان سره ملاقات وکړو، یورپین یونین هم داسې بیان ورکړه چې د عمران خان دپاره مددګار ثابت شو. بل چې کوم چین بیان ورکړی دی د سی پیک حوالې سره، څنګه چې تاسو لموي احسان اقبال په عمران خان باندې په چین باندې دا غټ الزامونه لګولو چې چین داسې ویلي دي چې عمران خان دوباره حکومت له راوستل نه دي پکار. ځکه عمران خان کو حکومت له راغو نو پاکستان له هم نقصان دی او سی پیک ته هم نقصان دی. نو د هغې حوالې سره د چین چې کوم کونسل دی هغوی دا بیان جاري کړی دی چې دې کې هېڅ قسم صداقت نشته، بلکې د عمران خان په حکومت کې موږ د سی پیک منصوبې نه ډېر زیات سیټسفاید او ډېر تسلي بخش کار هغه کړی دی په سی پیک منصوبه باندې. چونکې هغه ټایم کې کرونا هم او هغه په کرونا کې هم دغه کار سټاپ کړی نه دی. نو موږ د عمران خان نه کمپلیټلی سیټسفاید نو دا درې غټ بیانونه انټرنیشنل سطح باندې د عمران خان په فیور کې د جولای په میاشت کې وشو. نو دا عمران خان لپاره ډېر زیات مددګار ثابت شو. بل چې آی ایم ایف کم شرایط کې خلي دی هغه هم راتلونکي ټایم کې عمران خان لپاره ډېر هیلپفل ثابتېدی شي. تر اوسه پورې دا اپډیټ شو د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ، نور اپډیټ چې راشي تاسو سره به انشاءالله شریک کړم. ډېره زیاته مننه جی، والسلام.